السلام علیکم زماده لالونو ګرانو کتونکو ماتا جی اسلام وی او مونږ چې تاسو ته پاره کومه سلسله شروع کړی دا تودې سړې جی پاغي کې د برق سیم د ژوند خواګه او تراخه یادونه واقعیت شامل وی مونږ چې کومه سلسله اوس پورې ور کړی دي تاسو ډېر زیاتې خوخه کې تاسو خوخه کمنټس راځي تاسو مننه کو چې زمونږ کوشش ته د قدر په سترګه ګوري رازو خپل سلسله په بر سپ تخواس کوم چې تیر دل مونږه چې کوم سلسله ورکړي او پاغه کې ذکر د کلی د تماشو د رباب او د منګي او د اوجری او خان کاکا د خدای پاک کو بخي د ریکاډي باجو دا قسمه واقعیت تاسو مونږ سره شریک کړو نو نن چې د سلسله به هم شروع کو او زه هم چې کدا سي لګ د کلی له باروزو نو څنګه خبر او ډیر مرګ نو راځي مرګ ورو بر سپته بوښ بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نو ول خو خپل کتون کوتا او ردن کوتا منوالو تا د زړه د اخلاص سلامونه او هغه نه پس چې سه بو چې بار بوزو نو بار خو بوزو زکه چې ډیر عمر ده دا زما چې کوم فیلڈ بلکہ فیلڈونو کے وقت تیر کرے دے نو اگر درے مختلف فیلڈونو دی یو عام زندگی دا بلا دا ریڈیو او دا اخبارونو زندگی دا بلا دا ریڈیو دا ٹیلیویژن زندگی دا نو دا آگے کی بیل بیل موقع یو بیل بیل خلق و بیل بیل واقعات را پیخ شوی دی خدا یو یو بواق لزو نا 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 بے ترتیب ہوئی ترتیب به څه ورکوو چې په اول سر بنو ته لاړم نو د بنو خلک څه عجیبه خلک دی بلکې اوس هم هغسې دي ځکه چې څو کاله وړاندې دلته نه بنو ښار هم هغه شان دی خلک یې هم هغه شان دي بنو څوک دا کمال دی چې دی دننه او بار یو وي او چې څه وایي نو هغه کوي نه سترګ سوځي نه سر نو دا مرض ما کې مچو دی ځکه چې ابتدایي بهرنۍ دنیا زما هغه وه که نه نو دا مرض ما کې مچولی دی نو هغه راکېدی او اوس د لرې کېدو نه دی وای په آخري عمر مې کیا خاک مسلمان هوګې نو لګیا یو دغه کوو نو زه چې اول سر کې لاړم نو ښار بالکل یو کلی غوندې یو کلی و او زمونږه هغه ځای چې نو هغه هسپتال روډه ورته وې په هغې و دې خواته نه د مشهور وکیل عبدالله جان خان کور و چې د هغه دوه زامن د حکی بریګیډیر حمیدي او رشید جونیر دا د هغه زامن و نو هغې کې نوم هسې کړی په خپله هم ډېر مشهور وکیل او ډېر ښه سړی اوم و اکثر به یې خلکو نه پیسې نه اخېستې او فوجداری کیسونه به یې نه کول هغه به دا وي چې زه فوجداری کیسونه ځکه نه کوم چې دا د مرګ او د ژوند مسلې دي که یو قاتل مې بری کو نو هم بده خبره ده که یو بېګنا مې پانسی ته ورسولو نو دا هم بده خبره دا واپس نه راځي نو دا دیوانۍ مقدمې ډېرې د جایداد او د ځمکو د حساب کتاب د دې دوباره ازاله کېدای شي او که نقصان هم رسي نو څه داسې خاص خو دغه دیوانو مقدمو کې د سر خطره وي د ژوند خطره وي نو دا نه کوم نو هغه به که چا به ډېرې پیسې ورکولي هغه به فوجداري کیس نه کولو نو ډېر ښه سړی و دغه و نو مونږ هم ورسره ناسته پاسته وه نو دغه د هغه د دې کور په دې مخه کې ډېر ارت ځای و که نه هغه سړک نو سو لرې پورې شی و نو هغه د هغه کور دیوال سره یو بلا شی خالي و نو هلته د نلې نه اخوا یو سړي هوټل جوړ کړه بنوسي چې دي نو دا ګورې په بنو کې درې څلور کامه وشي نو دا مروت چې دي دی مشر یا تره ته بدی وي نو بدی هلته هوټل جوړ کړه خو د ټاپ چای به په خولي حالانکه هم په ځمکه نغری جوړ کړی و په خپله به هم په پیړی ورته ناست و داسې دومره کړی نغری و او یو یو چانک کې به یوه یوه پیالۍ جوړوله نو ډېره نو هغه
دو دا غدو كان چيم و خوراك خاكم روتي ترقريب بخولا نصوه سرا دا مياشت والو مياشت والو مياشت پس تناغ بلشتو یا چه کلا بای ورکولو نو پده که یو چگ لالاو چین لالا؟ آه چگ لالا چگ اغای جگ تا وی جگ لالا مطلب اغای دیر لورو نو چگ لالا چرتا پخوا بچه تا فوج که نوکری کریوا آم ده بنو آم ده بنو چه تا نوکری بی کریوا نو داغی پنشنو ارثم رچو پنشنو نو بدی نبی خوراک خواه کولو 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 چه ده پنشنو رز بنا بدی با سر لارو چه گوتا مو تا باغی کرکه که اولا گولو نو بس بیا باغی بدی رست کو پیسو تا بدی لاس بدی ده کرد ده پارا یولت دغوا یو قولو چه چا بولا لیت یا نور کولو نوی چه پا جواره منی دی دروی پا خیطه دی خوڑه لی دی پا نس دی خوڑه لی دی نو چگ لالا پتا نشت نو آدو نسو نسو اغا تانگا چلول ولو ورطلل نو پا خار که چه سچانگی والو اغای بچه چه تا غم خوادی و یاد اغا و یو سور دو پارا بو دمکولو نو اغا ورادی بی جگ لالا دغا ورکو جگ لالا با پا دیارای اغای لطانگا چلو او دو دمرا چیو شو کیو چی پا کما دروازه بنو دروازی دی داسه نو چی پا کما دروازه با وطو تا گبی وستانو آلتا با اغا اوٹل ولتا چی که در ذره دما نو بیا برا اغاولو چی با داغا یا ورمانو چی بیزه داس روانیم دلکه پرور تانگا چلو او ناسا پا دی او بس نی او بکس پرو دی او چه زیر اوال مو دلو چلو دکی نو اول پا پی تکس پینا اس پا تکس پینا تانگا دا داغا تر اخیره پوری ناغا بس نا داغا پریوتو سندکو سندک دا پریوتو او دا نرش تی اخیر بس نا سندک پریو دی نو آغا با آغا ایمو تو دری که با خیر داتی سخورو سلی ولی دی که نا خوبا داغا دا یو آیڈیا وا نو بلا یو داغا دا مو چی کور که دان سرا یو ساز چطا پیدا کرده و ساز یا آغا بی میاش دوکی ویلا پایلشی بود لو آغا بی خبا که دا پایلش کنو پا دیر تمو چکه خیر دې به یو ځل به ما سپینه ټانګه او سپینه اصفا دغه کې نو دا یو بل یو دلچسپ سړی موږ سره دا و دغه جومات کې خادم د خو جومات او هسپتال سره خادم زه هغه ته ریه شوم وه ته یې لکه ته زه به کچه ما ته به ویې چې یاره زما ښځه ستا ډېر چې ته ځې نو هغه درته ګورې زما ښځه داسې چل کوي زما ښځه داسې چل کوي او جرابه غنو وی زما خزی دی تا پوس کولو زما خزی در باندې سلام وی زار یاد بشو بچی یار دا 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 سوک دو خزی پا بارا که دم را یو رز پا غلار اطلب چی پا کما دا غو کور کوری نو یو گرات غنتی و اغیی که تم چی تا دبل دیو اغیی که اسی دونو مات بویا راشا کلا چنه دی دا خپلی خزی سره ملو کم الله داس په بلا وړید خیر چې وځه لاره مورې لره کوله مخامخ پښو ناشته و ها دا د بخ وګوره ته ته ځه خیر تر کې دی او ته دا ډیره مو داغه ته په غلط فهم کې نه رنګ رنګ خلک یا دا برسه تاسو بده ته تلی څنګه وی او څله تلی وی دا چې زمونږ یو ترو هغه هم دا نوي نوي اوډیاګانې او نوي نوي کارونه شروع کول دغو نو هغه بڼو مسایله ډېره مشهوره ده دا ترکاریه مسایله نه ده اوس هم مشهوره ده اوس هم دا هلته پته نشته د دې څه خاص څیزونه خو نه دي یو کورکمان کېږي نور خو څه خاص څیزونه پیداوار یې نشته خو مشهوره ده نو او ښه مسالې نو زمونږ تره ایډیا وویل چې دا مسالې که چېرې په ډبو کې بندېدل شروع شي نو نور علاقو ته به یې لېږو نو دا مونږ یې ځان سره د کلي نه یو څو کسان بوتلي وو څه به هم هلته مقامي مزدوران وو
نو دغل تم په دغه روډ یو ځای غشته نو هغه کې به دا مونږه اول به مونږه ډبي جوړول خالي پو پو نیم نیم سیر او د هغې نه هم کم رنګارنګ ډبي به وو په هغې به سالن مساله لیکلي وو باره اجزا کا مجموعه نو هغه به چې دغه شو نو هغه به بیا ځای په ځای د په خپله ګرځېدو نو د دې مختلفو علاقو نه به اډرونه راوړل نو هلته به بیا مونږ مساله لیږله کاروبار خو چلېدو خو بس بیا مونږ خو پکې دا شپږ اووه کاله تیر کړل که نه خو بیا پېښور کې یو سوداګر وو سلطاني مهندي والا ډېر مشهور خو هوښیار خلک وو نو هغه د ده دغه ډبې چې دی دا مکمل نقل کو چاپ او دغه ارث د بار اجزا لیکلي وو هغه پکې چود اجزا کا مجموعه کا نو او رجسٹر کا نو بس ما به مساله به مو دغه ډبې به مو جوړو بیا مساله بندول سری حکار او نور د مسالو ټکولو مکولو لپاره مقامي خلک وو کسان وو هغه چې پوهېدلی وي بیې راوستل نو هغه به مساله دغه کوله مونږ به لږ هم هلته اوسېدو ځان له به روټیم په خپله پخوله دغه وخت کې تاسو شعر شاعري کوله کوله مې کوله خو چاته مې خولي نه وه بڼو کې بیا ظاهره شوه اخبارونو ته به مې هم رالېږله او د هغه ځای ادبي ټولنه چې کومه وه هغې سره م متعارف شوم یاران دوستان مو هم پیدا شول مشاعرې به مو هم کولې او بیا مو ادبي بلکې د یوې نه پس مو بیا بله ټولنه هم جوړه کړه مونږ په خپله چې عبدالرحیم مجذوب و د هغې مشر و اوس وفات شو ډېر قابل سړی و د هغه خبره به هم کوم نو مجذوب صاحب به ترقي پسند ادیبانو یو بله ټولنه جوړه کړه ولسي تنقیدي ټولنه بڼو او هغه بله چې وه د هغې نامه وه پښتو ټولنه او نو دغه ځای نه بیا شروع شوه ادبي سرګرمۍ ټوله مشهورتیا زما د بڼو ده اوس هم ډېر خلک ګڼي چې زه د بڼو یم او خو د پہچان یا شناخت دا زما د بڼو اول سر کې خو بڼو کې دغه وخت کې مشهور شاعران څوک وو د ټولو نه مشهور شاعر خو طاهر کلاچوي صاحب وو دا ټولو نه هم د هغه د صدر مدر خو به بڼو خو هغه پکې یو داسې سړی و چې طاهر کلاچوي کلاچی ډېر اسمل خان کې یو ځای دی تحصیل دی نو دې د کلاچی اوسېدونکو نو طاهر کلاچوي پیشې نه حکیم و خو دکان کې چېرې مریض نه و ټول به شاعران و پکې هر وخت نو صوفي طبه سړی و خو ډېر ښه شاعر دغه دغه دی په شکای کې غم شته دردونه هم شته او بدلار کې رشته ګلونه هم شته محبت کې غم شته او خوندونه هم شته او ما طاهر د زلف و دام کې مبې خباس په دنیا کې زما نور کارونه هم شته او بوراګان به چې من پرېږدي که خبر شو چې د ګلو نه ښایسته مخونه هم شته نو ډېر ښه شاعر و او مونږ هم ترنه ډېره استفاده کړې ده خو دغه ټایم کې د ده د دې مشرۍ نه یا حالانکه هغه ډېر درویشته به سړی و که چېرې دغه نه وکړی خو دوه درې د هغه مخالف پیدا شو دغه یو خو اوکاب خټک و چې و د کرک خو هغه هم ډېر اړک او جګړمار سړی و په ادب کې د اړک او جګړمار او عبدالرحیم مجذوب خو د بجګړمار نه و ډېر سم سړی و بلکې خاموش طبه سړی و عبدالرحیم مجذوب صاحب هم د بڼو دی د لکی و خو پریکټس مې بڼو کې کو لکی د دغه تحصیل دی که نه د بڼو تحصیل و هغه ورځو کې نو د ده اصل خو غالبا نه زما خیال دی یاره دا اوس پې نه یم خو دواړه لکۍ سره لګېدلي دي نو چې د بڼو د لکۍ وکړه و خو د قوم نه مروت و نو لکه کې ټول مروت اوسېږي نو هغه وکالت یې کړی و او په بڼو کې به یې پریکټس کولو نو سمودې بڼو کې کولو بیا یو ډېر اسمل خان ته لاړو د لکه کې هم کړی و نو هغه ډېره لویه مطالعه وه نوی جدید
علم انگریزی او دغه ډیر ادب سټڈی دغه وا نو هغه هم ذهنی طور ترقی پسند و نو هغه دا درسو هغه ورځو کې دا تحریک مو دا په پیښور کې کلندر صاحب گروپ او د حمزه صاحب گروپ او التا د طاهر صاحب گروپ او د مجذوب گروپ نو طاهر صاحب دغه ټولنه کې مشهور شاعران اثاري ګل اثارو خو شاعرو او دغه روانه وه خو بس دغه روایتي دغه و نو دغه بله ورسره مونږ مقابله کې بله ټولنه جوړه شوه د همدغه زموږ ټولنه کې مشهور کردار چې فلم یې هم جوړ کړی و کله خزان کله بهار سید امیر سرحدي دی مونږ سره شامل شو نو دومره خو پرې نه پوهېږو چې مونږ ټولنه جوړوله نو جوړه خو شوه سید امیر سرحدي له مو عهده ورنه کړه ځکه دا خو ما مجذوب ته وویل ما دا خو سړی دی زموږ ډېر د موقع سړی دی د راشي د کراکري دوکانې دی مونږ سره کینو چای مې راباندې څکي دا زموږ د کېناستو سنټر دی دا خو که دی خفه شو وا به خو داسې دیم په خپلو کې مو غوږ وجنګولو او د ده مو هسې د مشر ناظم مشر ناظم دی شو نوي چوکۍ مو لرو او نوي مو ته ایجاد کړه حالانکه مشر ناظم مو سکتی شو کنه او نو ناظم اعلی یا سرپرستی اعلی دا خو شوي وو نو دی مونږ ناظم ناظم اعلی کو مشر ناظم ډېر خوشحال شو بیا مې راپس راباندې چېو سره بسکټ بسکټ هم خوړل نو دغه د فلم شوق دا هغه مونږ بیا ترا و نو هغه پرې نه څه فلم جوړ کو خیر بهرحال دا چې خپل خپل دور خپل خپل وخت